الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد باب بيان أن السنة إذا قيل للمستأذن من أنت أن يقول فلان فيسمي نفسه بما يعرف به من اسم أو كنية وكراهة قوله أنا ونحوها. كتاب رياض الصالحين يوصل يختم نمبر باب دی په باره د دې کې چې بیان کیږي په دې باب کې چې یقینا سنت عمل داده کله چې هغه چاته چې اجازت غواړي یعنی بهر نه څوک راځي او اجازت غواړي دروازه ټک ټک کوي او هغه ته کله ویل شي داخل د کور نه چې ته څوک وروره نو دا خبره کوي چې زه پلانکی ما یعنی نوم به اخلي د خپل ځان د پاره او هغه نوم به اخلي چې هغه په مشهوري یا د هغې کنیي او دا خبره بده خبره ده او مکروه خبره ده چې کله دې ته دغه شان ته وویل شي څوک او دا وی زیمه اکثر خلک وایي کنه دروازه ټک ټک کوي کنه یا اجازت غواړي نو داخل نه چې ته وویل شي څوک دا ورته وی زیمه نه زبه نه وي یا دې نور الفاظ چې څوک پرې پیژني بلکې دا به نوم اخلي زه احمد ما زه محمود ما چې دا به کوم نوم باندې پیژندل کیږي چې دا نومي کدا کنیي ابو فلان ما دا به هغه نوم دغه شان ته اخلي. اول نمبر حدیث ته عن انس رضی الله عنه في حديثه المشهور في الاسراء. انس زمو روایت ته چې هغه د اسراء واقعا مشهور واقعا چې د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم شپې مسجد اقصی ته تلو دا غینه بعد اسمان ته ختلو مشهور حدیث ته ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ثم صعد بي جبريل الى السماء الدنيا فاستفتح وبیا زه وختمه د جبريل علیه السلام سره اسمان ته دا کم چې د دنیا اسمان دی اولنې الته چې کله وختم نو فاستفتح جبريل علیه السلام د اول اسمان هغه دروازه ټک ټک کړه او اجازه یې وغوښتو یعنی طلب د کلاوولې وکړو چې موږ ته اجازه ملاوي شي. فقیل جبريل علیه السلام ته په اول اسمان کې داخل نو ویل شو د برنه من هذا څوک ته دا دروازه اجازه چې غواړي څوک قال ویل دی جبريل نو ته یې جبريل ما قیل به ته ویل شو ومن معك تاسر څوک دی قال جبريل عليه الصلاه والسلام ویل محمد ما سره محمد صلى الله عليه وسلم دی. ثم صعد الى السماء الثانيه وبیا دغه شان ته جبريل عليه السلام وختو زور سروم دویم اسمان ته فاستفتح التم د کلاو هغه دغه شان ته د دویم اسمان د کلاوې دو غختنه وکړه. قیل ورته ویل شو من هذا څوک دی دا یعنی ته څوک دا د اجازه چې غواړي قال ویل دی جبريل عليه السلام جبريل دی قل نو ته یاسته. قیل به ورته ویل شو وما عقد سر څوک دی قال ورته ویل محمد ما سره محمد عليه السلام دی. والثالثة والرابعة وسائرهن ويقال في باب كل سماء من هذا فيقول جبريل. دغه شان د دویم اسمان دریم اسمان ټول اسمانونو ته چې دغه شان د هر یو اسمان ته چې ورته هر اسمان کې بوتا هغه دروازه کې ویل کېدل چې من هذا څوک ته فيقول دی بوته ویل جبريل ما. دا روایت متفق علیه دی ان دې روایت دا فائدہ تر لاسه شو د باب سره تعلق هم دا دی چې جبريل علیه السلام هر اسمان کې اجازه غوښتو دروازه کې به اجازه غوښتو نو دنه به وته لګي څوک ته جبريل بده څه زیما ملائکه ما نه بلکې هغه بده څه جبريل ما سنت عمل دا دی کله چې یو څوک یا تورځي یا د بهر نه څوک درځي د ټولو ورادو لپاره د الله د پیغمبر لار خو نه دا چې دا به اجازه چې کله غواړي ورته ویل څوک ته دا به تنوم اخلي. دا بر روایت ابي ذر زمو روایت ته دا وی خرج تولیت من الليالي ذي وشفا هو تلما فاذا رسول الله صلى الله عليه وسلم يمشي وحده
نو رسول الله صلی الله علیه وسلم یو واعظ روان دی ګوره نبی صلی الله علیه وسلم یو عظیمه هستی ده او دومره جرأتمن انسان یوازې روان دی شپې یوازې روان دی نو سبب یو ورکوټه غوندي یو امیر به دې وکي نه چرته دې کولی شي فجعلت امشي في ظل القمر ويزم شروع شوم چې د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم تر روان شوم د اغه د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کوم سور او د بدن او سپوږمۍ و د سپوږمۍ په غسوري کې روان شوم د الله پیغمبر پسې فالتفت فرآني د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ما ته وکتل نو ویل دم فقال د الله پیغمبر ویل من هذا څوک دی دا کس دا ما په چې روان دي را څوک دی فقلت ما ویل ابو ذر اې د الله پیغمبر ابو ذر ما دې روایت نه معلومه شو د الله پیغمبر هغه نو پیژندل څوک ما به رواني ابو ذر ته وی زیما زه ته نه وی موږ تاسو اکثر عدد دی زیما ابو ذر ته ابو ذر ما د الله پیغمبر هغه پیژندو دا بل روایت موهانی د مخکم تیر شو دا وی چې اتیت النبي صلی الله علیه وسلم ويغتسل وفاطمه تستره یزید الله پیغمبر خواته راغلم او د الله پیغمبر غسل کو فاطمی رضی الله عنها پرده کړو چې سوکینینی فقال د الله پیغمبر ویلا من هذه څوک من هذه یا څوک دا خدای څوک دا را چغلا فقلت وموت ويل انا ام هانئ يد الله پیغمبر ذو مهانیما فاخته چې الله د پیغمبر ترلو وا د الله پیغمبر ذو مهانیما دلته مدسوي د الله پیغمبر څوک دا د ام هانئ ام هانئ د دې مشهور کونیو په دې باندې پیژندل کېدل نو هغه ته ام هانئ د اخرنه روایت تر د باب ختميږي سرون روایت ته وعن جابر رضی الله عنه قال جابر دمر روایت دا وی چې اتیت النبي صلی الله علیه وسلم فدققت الباب ویزد الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواته راغلم دروازه می ټک ټک کړه فقال الله پیغمبر من هذا څوک ته من هذا دا کس څوک دروازه چوي څوک دا کس یعنی معنا دا مقصد څوک ته فقلت موذل انا اې الله پیغمبر زیما زمونږ غوندې ته وی انا زیم فقال الله پیغمبر په دې خبره باندې خفه شو بده وګړ انا ایرو انا کې زیما څوک ته انا سمانا اریو سره زیما کنه تم زی ته چې خپل ځان یادې زیما خو زی خپل ځان پیژنې زه دې پیژنم چې څوک ته انا یعنی سمانا انا هغه ته د الله پیغمبر یو کس دا خبره بده وګڼله انا څه چې زیما تاسو پیژنم یعنی کانه کرهها گویا کې د الله پیغمبر د دغه د الفاظ او جواب بده وګڼو سید ته خو ځان پیژنې چې تی زه دې پیژنم کنه نو دا زیما دغه شان دا ټکی دا خطا دی خلاف د سنت ته دا ویل پکار نه دی کله چې یو څوک اجازه غواړي یا موږ چا کوړ ته ورسو هغه دغه شان د دروازه او د ټک ټک کوو داخل نه چرته موږ تاسو ته ویل شي د سنت عمل دا دی بلکې دا عبادت مو کو د الله د پیغمبر نقشم دی وکړه عبادت مو کو مقصد هم تر لاته شو نوم ورته اخلا ورته وجه د پلان کې ما چې هغه مې ته پیجندل کېږي الله دې خبر مو تاسو کو توفیق راکړي وصلی الله علی نبینا محمد